إنك أنت العليم الحكيم رب شَرَحْ لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال قرينه هذا ما لدي عتيد القيا في جهنم كل كفار عنيد. منع للخير موتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر. فألقياه في العذاب الشديد قال قرينه ربنا ما أتغيته ولكن كان في ضلال بعيد قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد بيغني درسكي ددي خبري وضعت یم میدانیم شرکی با مجرم یو پریشتا د مجرم پمن دغړی دی فريشتيتا سايق ویلکی هنګ کھانے والا عم د کوجه دا چلوغ وی مانی تیګوري نو جديد عربايكي درايور ته هم سايقوي لګي زکدې منډور گئی پایلا او دیم نمبر پرشتہ غو مخکي دابا د چالان والي زائر خبره د چکسان رواني نو خبره تاريخي دي موت وي ته غفلت کې پرثوي پردو کې وي د دنیا پردي کې د انسان پستر ګراوالي د پروري لن کینو ددا سينسان په کتاب کې خور بيالي د دا داس انسان په کتاب کې د حضرت خېټې نه علاوه بل خبره راځي لذي وجنا پرشتي بو وي فکشفنا عن كتو كا وینا د خدای دا تلفظ به پرشتي کې چې الله وي مونږ بستا پردينن لري کو استا نظر د بصره مراد او بصارت نه ني بصارت سترګو لیدلو طويلي کیږي او بصیرت ویلي کیږي د زړلو لیدلو تا څنګه دي انسان سترګي لیدل کوي د زړا سترګي اوم لیدل کوي کستا سو خیال رند فسبی اروانی خلق کو دی په دلیل روان دی دک دلیل دی تمسیرت الیکی دی لیک مراد تن بسیرت چه نلرز ست بسیرت او د سترو رناډی رتی زدا انسان براو رسی گی عدالت عدالت پلگی دو خدای نظام کی دو دنیا دا جج کرسی خرسی ہیر پیریو کا دولت لگو پائل نہ بدل کاغذ و مباسی عرص کی گی او زن نخ خبری جبر چې نه چاده عدالتونو <سؤال> سره واسه ترا غلي دا نو دا ټوله درامي لیږدې دي د دیو جن حدیث کې راځي بدرین جج هاغلي چې د بل دنیا د سر زف ز شاداب کول د پاره خپل خیرت ته خیره باد وي د بدرین دی او د خدای تبارک وتعالى مخې تبا دا سي ججان حاضریږي زګه چې شوق د انصاف کورسې کینی او انصاف نکوین خدای پاک پته نه تپوس کوي وقاله کریمه د دې کریم نسوک مراد کریم ویلې کی ملګریته لहाذا دی قرین المراد دغه پریشتا دا جیکم پریشتا انسان چلا نو کاغذات لري دم ولګري زکای چی انسان سره رواني نو چې کاغذي کار وې مخه تکی دي نو سبب وې ها دا مال اديا دا خدای ماسکه تیار دي دي کې خیانت مانه دي کړی زکه دا کم سړی چې دفترو تک غزونو وړي راډینو هیر پیري ټوله ده کوي دا خدای تبارک وتعالى نظام کې ظاهر پیري نيشته خدای دا تیار ریکارد دي او دي انسان تب اخو لشي دبه یو کری کو ی ما لهذل کتاب لا یغادر صغیرتا ولا کبیرتا الا احصاها دیگه هر شی لیکتي لهدا ټول ریکارد ريجستر کې بهر شیلي کې یو پاڼه بچي غیب ني نو نو د کرین نه مراد پرشتہ دا یاد کرین نه مراد د جنې شیطان نه چې جنې شیطان مومن انسان باندې ګوي کوي خدای ادا تیار مجرم نه لکه د غلامي او غلوګي خو یو جونيري غلابا نن پوېږي یو سينييري نو جلا سنير اونولیشن د جونیور خویا جونیور اونولیشن نو دیو ایدرا سراو د دې کې ان شي جني شیطان مراد دي جني شیطان بهم انسان به خپل اندمون نوم حیا کوي اسه نه د قیامت پر ازباني د اندمون مخالفت نشي الیوم نختم علی افواههم فبشرک اليوم دغه رزبانی چې په کومر د انسان پردي ختم شي او نظریتی شنو الیوم نختم مهر با ولګوم په کلبانی نو, نو خبره بس کوي الا سنا خپي رومي وای د مسنوی لیکللی دا اشعار دي د قران ترجمهای کړي د اشارو کې خو مد ثوګنه چد ته صوف کتاب دی او پویګې پومنا انسان چې سو دی او سره مستقل تعلق نی کایم کړي نبیا مر تزان علا ولا کایچه توته پورا ځان والاک لہذا انسان سره پارچا له خبرې کوي چې خوري کړي چې خوري نې کړي نو پارچا ته نه خپي ا دې خود خپي یو ځل زما دې ټن کوي حال کې دی اٹھو د ډېر وخت خبر ا د یو کا سودري دی وی باري سړېله خبرې ډېري وردي وي د سوې سوال باندې ګوته کې خدا نو ما ته پته و چې دلته سوال وردي خو جواب نه وردي نو ما وته وی دی وايي چې دا ډېر لوی دلته دل به ګایټولش په خوب کړې لري لہذا کارې نه دې کړې نو دا پارچوستانه خپرا نو انسان الله تبارک و تعالی فرمایل وي فرمائل كي اليوم نختم ولا افواههم نندريبا د انسان د خلو د بندي لسنه خبري کوي نو متنوي وي دست بو يد منچوني دزديدا ام د غلص بو يم بني تعالی پرې کړی دا ابو سړای رباني وویل دا څرګې را باندې پټ کړل او لبګوې د منچونی بو سیدا ام د انسان شونډه باقېدال وای نو چې خدای آزاد قلول نو خدي څنګه کل کړه دین نو نو ووقال قرينه نو مربه تفسیر داد اب وې پریشتا دا شهید ها دا خدای ادار کډو مال دیم ما سکر عتید تیار دے چاته کاغذ نه او باس نه چې سودی بس غدي زائر خبره دا با دي سونو سره انسان گیری یو پایک نوښتلا لیک دې سره مړه ګیری تحريرات بنیادی شېلې سوره معاملات چکوې هغه تحریرات زبانی جمخر چسوکم گئی موسلان دی عمومیږي بیل لسونه پریشا نشي دل لسرو معاملات هچ انسان لکي لهدا د کتابت د کېدې والکتابت قید پنجرا دا یو سست دیولیک نو غیر لیک او چي نیکل دي نېکړي نو بس اګه هو هوا کې لوتل لوتلينو لکه یو سړی پاوا کې مرغان چبانې خرڅ کي يپوبو کې ميان چبانې خرڅ کي او قدرت پوبو باندې خو خدود سړي په قدرت کې خو درياب د سړي په قدرت کې ني نوب الله تبارک و تعالی با ریکارڈ رجسٹر او د پخپل مو خدای دی کی خو سبا تی نه دی نو الله بدی پرشتوت وی القیا وغر ذوی دنګډولای ذل را فی جهنم ما په جهنم کی دی ت تसनीه وی ادودی دا یو سائق ته او بل شهید دی یو بے اخپو نو نیسی ابل سرنا اولنی جہنم ینس تبیو او گردائی اوز دا گردی جن کے بسو کی اللہ وی القیاء اگردو وی دوالا ڈنگڈولائی فی جہنم آپ جہنم کی کل کفار انہر ناشکرا ناشکری دیر لوی شے دنه شکرای باندې خاون سوره خپکی خاون ته کې خزو وي نشته لکه د ټوپک غزارې چې په و کنه شکر دا سه تعبیر دی کای دا سس ختم شه د دې شي ضرورت دی د پکار دی نشته نا نشته خطرناک لفظ دی چې نشته د کنو واس نش په شي او چه نارسه دو خدای فضل لې نو انسان په دې ژوندو زندګۍ باندې د خمر ګور ډېر لوي اسري نو نه شکرې خدای ته او کافر ډ ټولو نه لوي نه شکر دي وګوره خدای پاک دې ایمان په فطرت باندې او رڼا باندې پیدا کو نو ذا خراب ما ول و جن کافر شو کله مولود دی ولاد ولا کې ترت الاسلام هر بچې په فطرت اسلام پیدا کی نو د خرابې څوک فابوا هو ویلانه مروپلرن د چي شنګرټ راډیز وی باندې نو د چا شنګرټیکو داتا اذن سوارو ټیکای چی پراړي نو د چا ن سواری کو اچه ايس پراړي اچر سونه پراړي نو د چا چرسی کو داتا نو چې د وی په مخ کې ته غټ چونډای واچې اگر که مقصد رکه پټ کې خونی وی امويږي چوندای کې بچن تا خوان دي نو اوبم ستاره دبای نه دغه چوندای خلې چې لیک خوان له هادا انسان ډېر دیات করতونا او خيون را د مور او پلار نزدیکیږي نو الله پاکو فرمایله الቂያ فی جهنم او وردا وای دوالا ایسایق او شهید تصدوالا فی جهنم ما دنګ دله په جهنم کې کله کفارن هرنا شکر کافر انی زدی الادی د عیناب ندی زدی له خطرناک شیخه زدی انسان محروم شې او خزه چې زدی شو او عینات کلال نو تعلق او تملاویګینو خاون چې زدی انادی شو نو بغیر خدیبو وخت ری دا دمر خطرناک شی ده نو زدو عناد دا خطرناک شی ژوند دي لهدا د دې به انسان روغ بدلي کدا خو يو خصلت پكينو روغ ولا بدل کی نو چې روغ ولا بدل کینو یا د القیا تسنید التکرار د پار را دي نو يو پرشتیت مو چې تی ور زده ک پرشتول الله دی ټولې طاقت ور کړلې نو تسنیه په کلام عرب کې دا کنه د تکرار او تاکید د پاره مرادی اشعارو کې بلله مثالو ندي الکیا فی جهنم مان او غر د وې دواله دنګ دولي فی جهنم اپ جهنم کې کله کفار هر کافر عنید زدی انادی اسم دی یهود نسوارا او هندوانو څخه واخشته چې اخیری کتاب تسلیم کی او زدا وعينات پرييو پیغمبر اومني نو لار ورتقو لود الاسلام يهدمو اسلام ختمي هر هغه شي قبله چې سمح کې کړي خدای بوته د يهودیت معاف کی نصرانيت پوه ته معاف کی او هندوانو تبا د غخپل گمراهي او بيديني مافكي هو هندودير لوي زدي انادي قوم دي د دمره دي قوم د بلښتې نو من عين للخير متد مريب من عين دي من كون كهو خير لرا منات تو مبال دیر منک ان کے او خیر لرام ولا تر دل دینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کم خلق و خلق تعلیم زدکو دی صحابو اصحابی صفا دا صفی چبوتری ملگری د مرجین نه بوی کیو زای نه او سم داغي نخ نه خانی ریبانی لوغه نگی چتر واستری بعد خلک دغه دیو دبا دا, دا میرا به تهجد سرا اخذ ایناستی خدا دغه زاینه دی لہذا د حضرت بلال د اذان دی زای سرا دغزایلی صہی خمر ادا دا سو کوئی چینه دا دببا دا چیکم دببا باندې کسان ناشتي خدای دببا د مسجد نبوی نه بهر وا دغه دایو خلق خمر وترو لکنه است مسجد نه دایې سباهر وا حضرت عمر سے بغسقید د مسجد په حدودو کې بچیچا خبری کولی نو خم احد خوشتبه یود خبر وترو غب شپ تپارا فرسمهار زای پکار دی زکه ټول رس غسړې سنجيده وخت نشیتی رولې خبر یتريبوم کئ نو دا اگ دバラ نور دا صفچه رسول الله صلی الله وسلم و تعلم ورکو نوبال خلق کو بوی خیر به منی کو ویم ورک و دیتس چنده دی چنګونسی او تختی خدا خدای دین پدې باندې خونه ختمي من نا ایل لل خیر من کون کې ډیر من کون کېو خیر لرا دا حکومتونه چې مختلف قسم بیلونه پاس کوي دا خیر باندې ښا مسجد لبزمکن اور کې او کزمک دی ور کړه نو دا غیر پر بداده کاروې کوي سنه مال اخیر د کور کې او چکلې اخیر د کور کې خود خدای کور لماز مګنه ورګي وقف پراپرټي د سونه د رځې پرچی د دین د ټول لارې بنشي خود خدای شان ده چې څومره مخالفتونه کوي نو د دین با په وروتري کې سره کولوي کې د خدای نظام ده او تر قیامت تر سبا پورې بدا حالی من نايل للخير ډير من كون کې او خير لرا موت دين د حد نثير و چون کې مريب شكي شخو ډېر خطرناک شيلي ار Taliban وبوي من شک فقد جکا ومن جکا ففي النار چې چې شک کو نو د جکا و, و خورا چا جکاو خوڑا نو سیدھا با جان نو شگ دیر ریات خطرناک شہ دے. اللذی آغاو اللہی چگر دولے دے اللہ چیچا جڑی بل خدا و و جوڑات کیوں بلشتے سوکتے د پلان کی زوی یوادین دی د سوکته د پلان کی پلار نو تعدد پکره غي خدای تبارک و تعالی ر پلار نيشته زوی نيشته خزنه نيشته لور نيشته زريشته نو ذات کی یعتاره او صفاته کوم یعتاده نو د کیدمه ساتي ديه کی دي تاكيد اي توحيد ول کيږي ادا مقصد دے دی لا اله الا الله لا اله نشته دے معبود مشکل کشا حاجت روا الا هو مگر یکیو الله دے الله زمو خالق تے الله زمو مالک تے الله رازق تے عزت نو سوکھ ور گئی زلتون مالک اللہ دے اولاد نارینا و زنانا دا سوکی او ایجعلو من یشاء و قیما شندول سوکی اس قسم بیماری نی خدای تین پیدا کئی دا دا خدای نظام دے اللذی جعل ما اللہ الہا آخرا اللذی حق شکیچ گردی اللہ سرب الخدائی فالقيعه نوغر ذويدي شكي كافر مشرك لرا في العذاب الشديد عذاب سخي قال قرينه كستا سخي التك وقال قرين و وسرا او دييكي قال قرينه ندي كده له كمال لي غيباني استاسو دغن رسي عزیری طالبانو ته خدای دې کې قرین نه مراد انس شيطان دی زکه کله به انسان گمراه کړي نو خدای پاک ته په دین نه نه پرې دی چې زه دوه گمراه کړي ولي تاسو سره سره څرګینوي زکه د انس شيطان به خدای ته وایي ما دې نو گمراه کړي دې دې په خپل گمراهو دې په خپل په غلطه باندې وو قال قرينه ربنا قال قرينه نو عبوي قرينه ملغرد د ان شيطان نو صرف جناتو کې شيطين دي انسانانو کې هم ډير شيطين دي نو کوشش وکاي المرء ولا دين خليليه سره د خپل دوس په دنباني دمطلم دي وې دیو کلي د لچ نه پیجني نو د بلکلی دلسره بهږي دا یو متلم دي او دا حدیث دی المن المرء والاديني خليله فل ينظر من يخالل نو ګورا چې د ستاره دي چا سره دا د سوسايټي یو ډېرلو یې سری د غلط ماحول یو ډېرلو یې سری اوس کې اوسړې ايس نه کوي خو یې سر کې ني پاسي نو اورت بشوک او جذبه پیدا شي چرس نہ کئی خو چرسیان ملگری دی نو کا نن نگے سبابا چرسی کی گی غلط خلق ملگری دی نو کا دی دیر خسڑے دی نو یوراظ با غلط کی گی نو لہذا دم احول دا, دا سنوارولو انسان با کوشش کی نو قال قرینو ہو اوبوائی دا انسی شیطان کہ ملگری دی مجرمو ربنا یا ربنا اے رب دمگا ما اتغیتو ما نه د گمراه کړه دلرا ولیکن کان لیکن د پخپل او پروت په گمراهای لری کی د جگړی پښو د خدای پاک مخیتا نو الله تعالی مو تو غسه شیلر تختسي مو جگړی مکا وای لدی زما خوا کی ولد قد قدمت الیکم بالوید تاسو ته ما دې یاري خبرې را لګلې وي نوح علی سلام سوره مهنت کو نہنم سوا کالا ابراهيم علی سلام بیا نور انبيو ازمون پیغمبر صلی الله علی وسلم سینې به داسه خټکار کو تم وی جوړی کټوې ته اوربني او وا خټکار دا د خیر خواه او د ټولن لوی خیر خوا په مخلوقاتو کې دا پیغمبري صلی الله علیه و سلم او په انبیانو کې د ټولن لوی غمخوار دا خيري پیغمبرو کار و تډې رو ترکي امتر صبا پوری زائر خبره د چا تا کار ډيري نو مهنته اومډيري او عمر کمو زقدر بابا عمر دا خو شپاره سوا کاله یا ذخیره الجنن وی دا 16 سال د حضرت نوح علیه السلام انا حضرت ادم علیه السلام عمر اغه ذرنا برکاله او د رسول الله صلی الله علیه وسلم ورو درش پیت کاله اوس کار و تدیر دی عمر کم دی نو زایره خبره چيلي وسړي پسر باندې کار دي او عمر کمي نو لګ عمر کې ځان بازارې زرینه کوي نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم قربانی ډیر اذیا تر د دیو جن لوېه مرتبه ده چا دا دریم نمبر ابراهيم عليه السلام ا دریم نمبر ا ټول ګلو ندیار چا خپل خوارې او مهنتونه کړې دي خلې هاګه د لس په ګوتو کېوم فرق سره محسوس هي تلکر رسول فوا النا بعضهم الله وی ټول رسولان دی خبا ظلم ما فضیلت ورکو عل ابادین په بادوانی نو بسرب یمتی باندې سربدوی هو کامیاب دی غی کامیاب دی دیت الله نو ګوري چې تاسو یو تن تیر شل دی او کدو تنان ازمږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دو امتیانو باندې سربدوی خپتنه لګی الحمدلله په وې دم زموږ له خوشالیدا لا بو اي قال لا تختصموا جګړې مکو ويل لديه ذما اخاك وقد قدمت پتا کې سر روان د کړیو ما تاسو ته بل وی د يرې خبري لهذا دا علما د انبیاء ورسان دي علماء ورثه الانبیاء عالمان دو دنیا دا دا انبیاء وارسان دی ان نبی وفات کی لم یورسو دینارن ولا درهما اگل اسر نپاتی کی گی اس پن از مکت نپاتی بل ورثه العلم اغنى علم پاتشي او ددي هي سي وارثان سوقتي علماء او وارث کار څنګه دي مثال تور فرستایو زویرې اړ ډیر نلایک دي اپسن پوی نو کتا تاسو کوی ستاره راد پسینل لګو دې نلایک دي کمزور دي نو تبو ته زم ما بچی دي زم بنا ک پرهس باندې دي دنو بس زم وارث ته نو ک عالم ډیر کمزور دي اړ ډیر خراب دي نو خود پیغمبر وارث ته کنا نو هغه ته داغه پرسترګم ګوره دا چپسترګو ته وګوره د موریس پرسترګو ته وګوره د پیغمبر پرسترګو ته وګوري نو سبه کمزوري اسبه خوبي خوبي ډيري کمزوري کمی نو کم ضرورت موږ او خوبته وګوري نو وی فرمایل کالا تختسمو لا تختسمو تخت جګړه مکويل لديه زم اخاكي وخ را قدمته پتا کې خراب ما روان دې کړه دې تاسو ته وای دې یاري خبري ما یو بدلول قولون نشي بدلي دې وینا زمو پنې جام کې دداسې فیصله را جمد دي ته اٹل فیصله وای نو دا د چا ټلیفون نشي راتلې چې را ساده پد سنگان را و باسا هر سور زور ورچی بس د خدای نظام دی وا ما انبذ وللا ملل عبید او نیم ز ظلم کون کے بلل عبید پبندی غانو بانی خدای وینا بندگان نماد ټولو نلو زیاد خوختي اوم دکه وجد کی د نسیتونو د پارم انبیا او قرانی سلسلا او د دعوت تبلیغ د لوی مهنت جوڑ سبا نشنن نبا شروع کی, کی ملگری بدی دا یو علمگیر محنت تے اللہ تبارک و تعالی دی دی دن پا جملہ کارونو کی دمانگا استاسو برق آئی سو کی ما یبدل القول لدیا نشی بدلی دے القول لدیا وینا زما پا خواکی او زما نظام کی وما انا زلم بذوالا من ظلم كون کے پابندی گانو وانی خدای وئی زما بندگانو سره دشمنی نشته یو پلار دې زویت نصیحت کوي او زوی ناوري نو اخر کې حق کینو اگر چې حق چلیږي نشریعت کې خوا کی کوي خو رور زما دمن کولاو د غیر منکول سره هیڅ قسمه تعلق او رابطه زکات بل سلار پاتې نشي نو انسان خپل وينه سیواني خو باوجود د غينه پلار سلامو کې سلام د جدای مور سلامو کې نو د الله نبا د بنديګان سیواني خدای وایي زه ظلم نکوم خو دې بنديګان بیا هم نه پويي لہذا يهود نسورا هندوانو اګه مزور مسلمانانو ټولو ته دعوت دي چې روخت بدل کړي اده مرګ هسپتاله لګي خدای تتللی نو چې سړی دا سیلړ شي چې خدای تبارک وتعالى مخ ته د ادری دو جوګي کمزوري کو خدای زديان عنالین نو په کمذروبان دعف او د درګذر کلمراکاګي یو تن وایي بسم الله الرحمن الرحیم توجه کی نہ فرمانه نمو بچکی خدایا زده و عناد خدایا موږ بزرګونو کې نشته کمه نه فرمانه شوې خدایا د نفس او شیطان په لمس کې راغلیو خدایا ته توبه وباسو زموږ په ګناونو باندې د عفو او د درگذره کلمرا کوي خدایا له هیڅ اولاد د هیڅا د بدنامۍ ذریعہ مگر دی خدایا هر چا اولاد د خپل مور او پلار د لپاره دنیا او آخرت کې دنه یک نامه یې بښو ګرځي خدایا سمرم مریضان دی ټول له شفای کامل علاج لمستمره ورگی د جوړ له بمګلی دی د دا بزرگانو دایو ډیر لوي mehnat te خدای پاک تی دا mehnat جاری او ساری ساتیو نو امت ته هدایت سبب او ذریعہ الله ورغلی کملګری سفر کې روان دی خدای دی دا سفر بوختور او سعادت منو ورغدای خدای زمنګي سو برخه پکې اومو کی خدا یا دا حضرات صاحب اکرام رضی اللہ تعالیٰ نو مجمعین کی لگا گونا کے خدا لگے او دا کے برخ مود نے جات باعث وے اگر قربان نور کول خدا دا دیر گران خبری دی خدا تمنگ تخبل داری نصیب کی خدا دا قرآن مود شفارت ذریع و گر دے خدا د پا حق کی تسلیم کی مردگان دی اسلام سمردی دی قبر نه دی جنت ته باغچو نه باغچا کی منجو دی خدای خپل ځان ته متوجي کی دی دینی ميدانو نو کی سمرد منګ معاونین مخلصین محببین دوستان شاگردان کلیوالي خدای کوم مفاد شوي دی قبر نه دی جنت ته باغچو نه باغچا وګردي کم ژوند دی, دی عمرونو کی مالونو کی اولاد کی